سلامونه، هیله ده چې په خو صحیح صحتمند او صحیح د روغتیا او سلامتیا او په هیله مو یم. پر یوې ډېرې وچه سیمه کې چې تاسې د دې ځمکې د دې خلکو حالت وینئ چې دلته د اوبو ډېر زیات مشکل و. تقریبا دوه یا درې میاشتې وړاندې موږ پر دې هڅه کې وو چې دې خلکو ته د اوبو زمینه مساعده کړو. بیا د ځای د تعین په برخه کې موږ ډېر دقت نه کار واخیست چې یو خو دغه لاره چې تاسو ګورئ دا عمومي لاره ده، هم د دې لارې دا کوم مسافر چې دوی به د اوبو نه استفاده کوي، هم دغه مسجد د اوبو لپاره د اودسونو لپاره ځای نه درلود. دوی به د اودس له اوبو څخه برخمن شي، هم دغه کورونه چې کوم دلته په شاوخوا کې پراته دي دوی ته به د اوبو سهولت مساعد شي. ځای مو د مسجد څنګ انتخاب کړ چې دوه درې ځایونو ته په ګټه وو. له هغې نه بعد دلته موږ کوی شروع کړو. هغه کوی موږ ډېر زیات سرګردانه کړو. دغه کومې خاوره چې تاسو راوینئ دغه ټول د کوی نه راووتلې، ډېر زیات کار هم پکې وکړو. هغه څومره وخت کې چې باید اوبه راوتلې، متاسفانه چې پر هغه وخت کې هغه اوبه راونه وتلې. بالاخره بیا مجبور شو چې سرنم بور راوړ، بور کار وکړه. بالاخره چې موږ خپل هدف ته نږدې شو او دغه اوبه چې کومې دي دلته به بیا وروسته ګورو که کوم فولري سیستم ورته اماده کړی شو. خطر ته چلم شو نو یو بمبه به ووهو، یو څه به وکړو. خوشبختانه چې پر هغه کوی کې چې موږ درې میاشتې وړاندې کار شروع کړی و اوبه راووتې و، بالکل صافې و، ښایسته اوبه لري. نه نه نه